د ګړنګ تورې ګورګور درته خاندي طالب جان چې سیوري تا دموي د اسمان سپین سپوږمۍ په نظر ګوري له خوب ډکې سترګې ناز چې په پیروي د سنګر نختر سړی د ننداره کړي رنګي زلفې چې په لوړ کمر وداوي مزدګرا چې کټ مرستا په شانو مزدګرا غل طالب مې ورک دی چې انظر یزم پسترګو کې انظر دی لسور زو مسلسل طالب مې ورک دی مزدګرا جدای راته اور ده لکه زړه لکه ګوګل طالب مې ورک دی او که بسترګې د تورې پرنګ جوړې د سخکار بیا د یار بدل بدل دی چې د بیا ډبل جوړې کړې چنټې ترنګ د تور او وختي چیرته د توکل دی په مټو تړنګ زلفې راخوارې کړې نن د بیا په کومې دښمن یرغل زمزړه دنیا پتا باندې ودانه طالب جانتا خبرې ته مې ژوند ته د هر یو جابر د سر قاتلې ته د هر یتیم مظلوم د زړه پیوند د مظلوم ولسونو سترګې ته زلیدونکي او ګټونکي د میوند قریب یې د تاروس پنیا توکل دی نیمه شپه ده د یار تر ټوپک په غاړه لکه ستوری نوراني مخې جلوې کړي ورسره د تور سکیل او چنډه دواړه د اسمان سپین سپوږمۍ ترې چیرته مازه د ملنګ تلې په سر اوس ولاړه بیا په غرو د پسرلي سپه خواره شوه یار مې تور ټوپک په لاس شنه چنټه کړه تورا تاو یې په اوږدو اوږدو زلفانو سره پټۍ د لا اله الا الله کړه خدای خبر چې بیا تشکیل یې په کوم لور ده رخصت غواړي تر سکیلې پر اوږه کړه تیروي لږي او تندې په ځان دواړه وچې شونډې او روژه به یې پخلوي د دې غره توره لمن کې سپین کاروان دی خدایه ویې ساته چېرته به یې تلوي د مخان تورې تیارې پرې راخورې شوې رب سبا یې خوړلې وي که نه له شمشاد او له سپین غر زیرې به راوړي په تڼاکو پښو مزل کوي منزل ته سپین بیرغ به یې په هسکو غرونو رپي طالب جان که په خیر راغلی کابل ته ما احساس ته به بیا هغه ورځ اختر سر ګلونه به وړم ستا د زلفو ولته له شمشاد او له سپین غر زیرې به راوړي په تڼاکو پښو مزل کوي منزل ته سپین بیرغ به یې په هسکو غرونو رپي طالب جان که په خیر راغلی کابل ته د رنګینه ډالۍ په فرمایش ته خبیب الهام وحدت همتیار په आवाज د رضا وزیر شاعر د ډېر محترم برور احساس والسلام